او دا به هم تکوی گرانی پیا په خبره پوش بی کله چې دلته ونو سې زه هر وخت پت خوب نه وینم کنه په خو به چې راته زنګ راغی زه هیڅ نه ډارې دلم خو اس کله چې کورشاده زویا خپل ځان دې سنبال کا هو چغدم هم پروختون کده خو پاشا هم پروختون کده اتلان نن شپه 9 بجې